السلام علیکم مینو امید پرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي عزت منو خریم شاه و چې د واده نه مخکې زه یې نخه خستا خوشاله زندگی می تیروله چې واده می وکړو نو خاوند نه منلی زه د سختې پابندۍ نیرامندۍ ولګولې او خاوند نه منلی داسې غلط کارونه راځئ مینهوالو چې دا کوم داسې غلط کارونه دي خریم شاه په دې ویډیو کې ټول حقیقت بیان کړی دی نن سدا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسي د دې معلومات نه مخکې راول زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چرې زمون په دې نیوز کلیک چینل کې نوی وی چینل هم نوی سبسکرایب کړل مهرباني وکړئ تاسو زمون د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ باقي سره د ټلې نشان وهل یا هر یو نوی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسي خریم شاه عزت مند څه د تعریف محتاج نه ده چې د بلال خلق سره یې واده هم شوی دی او یې د پاکستان یو مشهور ټیک ټاکر هم دا چې څو ورځې مخکې په سندر خټک باندې یو ایپایار هم کټ کړی و دغه ایپایار د دغې د وجې نه کټ کړی و چې د دغه د خریم شاه د څو ورځې مخکې د دغې د دې یوه ویډیو ویل شوی وه چې د هغې بیې ټول شک په سندر خټک باندې خریم شاه وکړ او ویې ویل چې په دغه ټیم کې ما سره سندر خټک وه بل څوک خو نه و ځکه چې ما دغه ته غلط کار وکړ بیا مې د امبل نو هغه د لمبا ویډیو رکمي یعنی سندر خټک کارنه وکړ او بیا کېدای په سوشل میډیا باندې ویل کړه او ما ورته ویل چې خر کړه زه پاکستان ته درشم نه زه به ستا خلاف ایپایار کټ کوم اخر مې پرې کټ کړو خو اوس عزتمنو سندر خټک وایي چې زه دغه خاوند سره یعنی خپه یم ځکه چې د دې نه مخکې به ما ډېره ښایسته زندګي پېروله او ډېرې لوچې پیسې به مې پیدا کولې خو اوس د هغې نه سوا پیسې پیدا کوم خو زما جیب ته نه راځي او هغه نه بلال اخر چې کوم یو کس سره یعنی زما نکاح خو شوی ده دې نه ښه دا وه چې ده سره چېرته زما نکاح نه وي شوی نو دا پیسې به ټولې ما ته راتلې او هېڅ شرط به مې پرې کولې او د سه عزتمنو زمونږ ته نن ورځې معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د سهار زمونږ ده نیوز کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ خواهد و سره د ټلې نشان وښایئ یا هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسي